السلام عليكم. وعليكم السلام. سنگت نے سرور لا ہر رول کی برابر کینڈا ڈا ہوئے شاٹ اگر پیشک لا سشو اخو نشتا بدر بار وات ری چرتا نو او ترافیک لا اغم نشتا مانا ماوی پیوز بیتا پوسو کم تپوس میرا وڑی دے وایا کنا سمندر دے پاگی پم پمیس کے ام بوٹی دیو امون دی پکے ام بت سنگ را شو کے نو بس دا خواسان خبر ر کنا ہاں جاز کی بور پس لڑشی ام برو شو کے واپس برا دی نو جاز بدی پلان راوی چے سر خواکی ولی سمندر و منس کے بون استا پلان راولی ولا دیر بیزای کیله شو یلګه دا خو ترافیک لاره روان دی او کنه ډیره مضبوطه کی سیدی وسره اوري ډیره ډیره کیسه ته وروزه هغه دی هغه ترافیک لاره السلام علیکم السلام علیکم زغابدین لاسه کې چلے نه اوس تا کیسه کوله هم سړی دا کار سړی دی ها د پنسر جنگ کې لګه شهید شي خبره ورته کوم چیلم سے شوزل غبی دل غدوی ما خبر دار کنا ها غدا غوڑ دے کسے وش ما پریخی دی مال توڑ دو توڑ دے کسے ما پریخی دی داس ما وے خوگا کسے بل رات کڑی وا مال بیا تا الکان لینن سوا نو کلا کنا مال دی ما دی تو ولی کنا دا تر گاڈر خو لگا زل شی دی خو لگا سالی ولی کنا خو لگا تما تا پتہ استا کسے گوڑ مشہور کسے دی تما ویلی دی نو دا گاڈر کنا دا گاڈر وترا واڑوی کنا کسے بر دے زل کم زرا تا تو پتہ در کنا انڈیا پ پہنچ کو مزو آ بالکل پتہ دا کسے بل اس کار جو زل خپل پاکستان سر جنگ شو یا مو سر دا وا چې یار اوس څنګه ټول تخت کو یار خو ځپاګې لګدا سي ما کې څه اوګه نه و دې پاکستانی کمانډر پوجا انت وی تو ګور کنه یو ګور دی کیو ګور څوک مګه جام دې شتا کنه اوس یار پوجیرا له یو کس یو لسینه کې ویا بل لسینه کې ویا کنه لګ یو لسینه کې ویا بل لسینه کې لګ ګلاب جامن نه ګلاب جامن نه راتي سره 1K47 ګولې یادو ما یار بل یو لخ پکې کنه بس دا ش مال خواله را 1500 ګولې به دې خو وشه مې 1500 به دې ګور خو نه مې چون رښتله بیا پته لګې ته چې سړی جوان دی نه نو دا څنګه کار شو کنه بیا یار بس ما پر جیب کې یار یو دو درې سکې پرته وي ها دا روپې نه روپې ټنګا ها وا وا ټنګا ټنګا پرته وي یار بس راغی او سړی دا چیرې پټي وو کنه ها روپې بچ کړم پېمانه وي ته بیا وچ لګا دا روپې نو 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 حقیقت حقیقت نو کوم مړه کی څه نو خبره صحیح خبره ده کیسه مخې ځای ځای چې روپې ټنګې بچ کړم کنه ها بس ما وي ام دې یار لاس مرو او دوره غو د شیر ما ام دې وګشې مې مو مزه لګا ګولې مډې رې سګلې مې کنه چو میں کدا کرنے ٹی یار بتا شی میں دل کو راستے مور اوشتا کنا ہا پاکستانی تس نہ شو دیو اثر دما پر سینہ راغ مے جڑ چا فٹ بال چھو روکڑا سر میں کھو گیا یار چرا کو شو کنا چرا کو شو کنا بیار ال تم گئی جرات او ایزاد کم تری دا بدری کڑے ال بیار راک دے کنا نو د دین ہلا او بل کسے بر داو کم کنا ت گور بیا اشارے کے کنا اشارے م کو نہ کم کر کسا نہ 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 دا اشارہ کو لے بل کلا سیدم مو انتظام کا صحیح دا بیار اس کارو چھ یار چھ سنگا بل راز یار بس پسنگلاتو کیو اپریشن نه یار او نو بس تاس یو سورنګ تنه وتم غنا چې سورنګ تنه نه وتم یار چې واپس یو افته پکیو ګرځې دم غنا بیا بخبل او لار باندې واپس را لم کنه چې واپس تاس سورنګ ورو وتم چې وبک داغه سورنګ نو ا د مار خو لوا جونګړه کې ګاډ روم نه لګولې او دا غم له کمزورې دي خې جونګړه ما سره دی و غم هم دی وکیری و تو وجدا گاڈر دے کنا نو دنر بچی او دے کڑا پکے کدا دای نے بل سے ویل کر ما تخ کار ہوئے کر جدا درو خود دا زور خدا کی رشتہ دی ما تخ کار ہوئے کنا کار رات ہوایا ریلیکس یا ریلیکس یا بالا خبر نو مرا تاس تو مو تی بیا خلق وجدا گاڈر دا وتا تا بھو کی ہوئے دای نے بل سے خبر ہے کولے کنا اوم دا وی تا مولا پانا ور کا حضور در کی بات بخم ہوئے کنا او دی وستا او دی وستا مغل گاڈر دی وستو مکمل کا مغل گاڈر دی وستو پاد سورا مکمل کا مغل گاڈر بس نو ام دا کسے وای کر کار نو تاس پ پٹا پٹا وے وے دا دو میں دا سو کے مڑا 70 دی دے کوز کر 70 دی دے کوز کر پٹ بالو لتی سکون بڑا بات رہی جنگڑے گا تو کو راسو نا کمزور ہی جا الگا گا ترپک لا نخکاری اغه همړه صاحب دوه ډوزی وشت چې اوسې پاتم نه لګی چې پکه ماته لیدې او ډیر ناروا ډوزی وشت دي اغه دراغه ورګه او اغه دراغه راغه السلام علیکم السلام علیکم ا زول غو دین لا څنګه جل یار مزه کی طبیعت ته خیر برابر مزیر خز زبردست ها یار مړ شاعری می راکړه دا نه نه مړ لره کستا شاعری نور مبل لره مړ استا بس شاعری لره پرانست پرانست شاعری دا نو کو زمو خو خانه شو نو بیا نه به داخلو الو کنه هم داخلو و دی عمر لاخلو یو تمر لاخلو ټیک تا ټیک تا زوا یا زہ پاس اسمان دې اندز مکه دا ډیر نوې خبره دې کړه چې دا پته نه و پاس اسمان دې اندز مکه دا نو زما ما واده دي شیرا یا کدا Yeah.
پورا شیر اور کم کل دیا دا سنگ خلک تھے یار پورا شیر گرے کر دا تھا گورا ہوتا بروز دماما واد دے راضی بھائی اجلا گانو او شادو گانو میلو گانو روجی ڈمامے اور سب لاند گور تو بدی ٹنگ برتا ہوا یار بس راگی اور سڑی چرا پٹی ہو گنا روپے بچ کلو یو کرا ولا ڈر کو دکو دی خبر بتا خبر چا ہوا صحیح ہوا اب دک سے کرا چورنگ نو ادا مار کھلوا وا سنگ چلے چلکا بھی دل مارا تو جھولا خاطر سنگ چلے یار ایو نم دو جدا نے والا تو خیر تھا